أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف پیش قو، عين واو پیش عو، قعو. دال دو پیش دن، قعود. دي تویل کیږي وقف بالإسكان. وقف حالت کې ساکن شي ده. قعود. همزه زبر أ، عين واو پیش عو، أعو. ذال پیش ذو، أعوذ. وقف بالإسكان، أعوذ. واو پیش وو، جيم واو پیش جو، وجوه. هادو پیش هن، وجوه. دي ته ویل کیږي وقف بالإسكان، وجوه. یعنی کله چې سا واخلې نو څه به شي؟ وجوه. حا واو پیش حو، رادو پیش غن، حور. وقف بالإسكان دي حور. تا زبرتا، فا واو پیش فو، تفو. را پیش غو، تفورغ. وقف بالإسكان، تفوغ. يا زبر يا، قاف واو پیش قو، يقو. لام واو پیش لو، يقولو. نون زبرنا، يقولون. وقف بالإسكان، يقولون. دا ټول واو مده ده. څه دی؟ واو مده. هر کله چې واو ساکن نه مخکې پیش وي نو هغې ته ویل کېږي واو مده.